دا مشاعره لکه ګرمه کې تا چې رایاد نه کړم په سترګو کې اوبه نه راځي زما لاسونه چې خالي وي نو واړه نه راځي داسې باران دی چې وریږي ځمکه نه لمدېږي داسې سړی دی چې په زړه راځي په خوله نه راځي د باقر صاحب په دغه شعرونو باندې عصمت الله شفق صاحب ته خواست کومه چې را دي شي موږ سره د خپل خوندور شعرونه شریک شفق صاحب خون به مې والې ټپو کا ای کلیوالې ټپو کا ته د یووالې ټپو کا راشه ملالې ټپو کا د پښتونخوا زلمي وده دې نه پاسینه مننه د صدر صاحب په اجازه د کلام نه مخکې یو درې شعر دي وایي خوارکاه یمه په غره کې مې ځای وکړو خوارکاه یمه په غره کې مې ځای وکړو ستا د کاڼي په شان زړه کې مې ځای وکړو مننه خوارکاه یمه په غره کې مې ځای وکړو ستا د کاڼي په شان زړه کې مې ځای وکړو او چا چې ټول عمر نفرت کو زمانه چا چې ټول عمر نفرت کو زمانه په اخلاقو نن هغه کې مې ځای وکړو مننه او تا چې سترګې کړلې پټې باندې جوړ که تا چې سترګې کړلې پټې باندې جوړ که د غم اوښکه یم باڼه کې مې ځای وکړو مننه او د کلام مطلب ده وایي ستا د فراق نه وروستو ما به په هر څه کې ژړل ستا د فراق نه وروستو ما به په هر څه کې ژړل لکه د کونډې مې د خپل زوی په واده کې ژړل مننه ستا د فراق نه وروستو ما به په هر څه کې ژړل لکه د کونډې مې د خپل زوی په واده کې ژړل او هغه منظر راته رایاد شي جړغونی شمه هغه منظر راته رایاد شي جړغونی شمه زه چې راتلم ماشومې لور راته په وره کې ژړل مننه هغه منظر راته رایاد شي جړغونی شمه زه چې راتلم ماشومې لور راته په وره کې ژړل او چې باختر کې د جامو پیغور د تره زوی راکو چې باختر کې د جامو پیغور د تره زوی راکو ما سره یو ځای به مې مور په خپل کاله کې ژړل مننه او شعر د ټول پېښور ته ډالۍ وي چې شکر پېښوره چې پامن کې شوې شکر پېښوره چې پامن کې شوې چې به چاودنه وشوه زرکو به په غره کې ژړل مننه او یو د پښتو بل د پیغور په وجه غلی به و یو د پښتو بل د پیغور په وجه غلی به و دا ستا شفق به ګرانه تا پسې په زړه کې ژړل دا ستا شفق به ګرانه تا پسې په زړه کې ژړل